بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم طول كل دعوة سلام كغا سري خوانا لكو كورتي كالاندا لو خشو لبقى جي درقا ميشتا مويا غنا ما بدي اوقات دار ديكم مويا كلي سري خاني كورتي كالا مويا تول خالي يوم خالي يوم بردي سوك نشتا اغا سمين ده بشور الدين اغا بنك تلورو حبيب بنك تا تياغي كي اغي بيزاتي شوي دا نو كاغي روپے دو خيلا وقا لاس كسر زدقي منيجر ده وقا هر سوك ته تو یہ سوک چی تو تا بینک تا روسی کسو کروپیت دخیلی تا بی دخیلی کسو کتانی دخیلی تا بی دخیلی تو تا داگا چا داگا دیر کرده دو جورا چی تا دی مثل خوانی کردی کران دی خلقو بیزتی کوا تا دی موج نو کاری تا دی سرکور نو کاری نموی دی اگر سر اوچوردین سر ویلورو یقی بیزتی نشد دی میو پورا سر خوانی کردی کران چی هر یکا مشومی کستر وی چی هر چی بیزتی وشد دی میو طول بیزتی دا نو پای داگی باندی موی احتجاج کو حبیب بینک تا وارنگ ویرکو چی دا کم کس چی داگی اگر بیزتی کرن اوچوردین نو درېزو کې دا کاسته بینک نه لري کې کنه درې کړه درېزو بعد به موږ مهم شروع کوو چې دا بینک ته موږ بویکوټ کوو چې څو پر دا کاسته بینک نه نیو وته مو پی نه یو خوشتلې و جوړ دین کوټه مو پی نه نیو لور چې را پخ زمو پی غوړم بوله غلطی یو ټیک دا غنه بعد به موږ چې کوم بیک ټو نورمال شو او که درېزو موږ هغه ته وارنینګ ورکو که درېزو کې هغه مو پی ورته چې جوړ دین دا مو پی ته ورنرلو او کنه کو مو پی نه غوړي نو موږ بینک ولا ته وارنینګ ورکو چې درېزو کې دا کاسته دې بینک نه لري کړی ځکه دا دې مې سره خونې دې کوټي کاران دې بزاتې دې پر نوسته مویا داسې کاس نه مانو چې هغه په کلي کې ناست یو د مویا د کلي د خلکو بې عزتي کړي د غریبانانو که هغه د سلیخواني ته که کوړي کړه ټول یو همره عزت دی دا نه غواړو چې را څوک لوړ شي د هغې بې عزتي کړي نورو بینکونو ته مویا چې که چېرې تاسې د مویا کلي خلکو دغه شان د بې عزتۍ کوې نو واوړه چې دا به تاسې ځان سره بد کړي تاسې د مویا نوکارانې سرکار نوکارانې تاسې د مویا د خدمت دپاره ناستئ پوه شوې نو په دې باندې موږ احتجاج کوو او د کلي خلکو ته مویا یو چې څوک پرې دغه کاس د بینک والا مپي نه وي غوښتي اوچوردین نه او په سوشل میډیا باندې مپي نه وي غوښتي تر هغې پورې د دغې بینک تاسې چې کوم بویکوټ وساتئ چې څوک پرې دغه کاس نه وي لیدلي کړی یا مپي نه وي غوښتي نو هغې نه درېز د بعد به موږ چې کوم بویکوټ شروع کوو چې دغې بینک ته موږ نسو موږ سره د ده السلام علیکم د ما ګرانو خوږو ملګرو مشرانو کشرانو زه ټولو پنځوړو کلو ته سلام کوم سلام نه بعد ارده چې موږ د بنکونو چې دي د خپل موږ په پیسو باندې په خبرې چلیږي او بیا که چېرې دغې کې داسې په داخلو که خلک وي دا خو موږ ته نه دي پکار که دا منیجر وو که دا هر څوک وو خپله خو سه ټایم نه یو نوکار مې ویر کړی وو چې بایي د سړي سره وړیکې چین ته زه یې نه شم شمارای اول خو اوس تلي دي سکیلونه دي چین په اوس سیکنډ کې پته لګي چې دا څومره پیسې دي که چېرې هغه سره دا بندوباست نه وي یو نوکار مې ویر کړی وو چې بایي ده سره بادات وکړه د پیسې ورسره وشمره موږ پورې غني وو نو اخلاقو سره به یو خبره شوې وه خو چونکې هلته کې خلک د اخلاق نه خبر که نه وي او یا دې کاس دې موږ مطلب چې دواړه طرف ته اوس موږ ته هغه نه ده معلوم کړه حالات نه ده معلوم چې یاره که موږ دې خورې څه غلطه سپوره ستغه یا تیزه خبره کړې وي او هغې په جواب کې دا خبره میلو وي خو یوه خبره شوه زه د هغې به موږ له موپي وغواړو او که چېرې هغه داسې خبره نه وي کړې او ده به د خلکي کړې وي نو هغې دپاره ده ته جواب په کار دی جواب یې موږ دا دی چې اول به دا کس موپي غواړي چې څومره کسانو په مخکې هغه بې عزتي شوې ده هغومره کسانو په مخکې هغه موپي غواړي که موپي ونه غوښته نو موږ دا یو چې دا کس دې د هغې بینک نه لرې شي بلکې زموږ په کلي دې باندې شي چې د کلي طرف ته به بیا راسیم نه نو ویره چې داسې بد اخلاقه خلک موږ نه خوښوي او که چېرې بیا هم ونه شوه نو بس تاسې موږ بیا د بلې ویډیو په ذریعه باندې پوهې کې څومره کسانو چې په دغلته کې اکاونټونه دي هغه موږ ویستو اول موږ هغې ته مشرانو ته وارنینګ ورکوو چې باید یو کس پوهې کې دې ته اخلاق پیریډ ورکړي چې اخلاق څه شی دی کنه ویره چې دی کې په معذوره کسانو هم راسي نو هغې سره به څه کېږي لاسه به نه سي بار به غورځي په دی کې به ناپوهه ګونګي به راسي لیوانی به راسي اکاونټونه به پکې زوایي به کسان به راسي چې هغه به په هغه خبره پوهېږي نه شل ځله به پوهېږي نه آخوري خو د دې دپاره خو دغه نوکاران دي کړم هغې دا کار دی دا ډیپټي ده چې هغه به هغې سره مدد کوي هغې سره په شا طریقه باندې ډیل کوي او ښې خبرې به ورسره کوي د هغې نه مطلب دا دی چې دا نه چې دا دې راشي به موږ بې عزتۍ دې کوي نو پوره عمل دی چې موږ دوړه کړ دی پورا په حالات پوهې نه وي چې څه په منځ کې خبره شوې ده موږ به ځان پوهېږو او که چېرې دغسې طرفه خبره شوې وي د بینک والا د طرف نه موږ بې عزتۍ شوې وي د هغې دپاره موږ همدا خیال دی انشاءالله دغه قدم واخلو موږ ټول د تاسې سره یو او دا بې عزتۍ تاسې نه ده موږ پنځو قومو بې عزتۍ ده نو مطلب دی چې په دې به موږ سار بې عزتو او غور به کوو انشاءالله که خیر وي
السلام عليكم.